السلام علیکم هاشي ډیټا کیمپ کې زه تاسو ته خوش آمدید وایم او دا زمونږ د لیکچر نمبر 10 او کایندلی دا چینل سبسکرایب کې او تاسو ته بیل آیکن هم پریس کې چې تاسو ته ویډیوز په ټایم راځي او په ټایم تاسو ګورئ. اچھا نن موږ پریویس لیکچر کې مو وی لوکاپ ایکس لوکاپ او ایچ لوکاپ باندې مو خبرې شوې دي. هغه سره تړلی یو بل ټاپک دی هغه دی انډیکس میچ. انډیکس میچ خصوصیت دا چې تاسو سره ډیټا سیټ کله غټ وي روز تاسو سره زیاتې وي نه هلته انډیکس میچ استعمالو دی والا افیشینسي ښه دی او وی لوکاپ یا ایچ لوکاپ دی غام ښه دي خو څه ډیټا سیټ کله ورکوټې وي هغه کې بیا کوشش کو وی لوکاپ یا ایچ لوکاپ استعمالو خو کله تاسو سره ډیټا سیټ غټ وي میلیونز اف روز وي نو هغه کې کوشش کو بیا انډیکس میچ استعمالو. اچھا دا موږ سره یو سینیریو دی ریکوایرمنټ دا دی چې دا موږ سره آرډر نمبر دی دلته مو سپایسز دی یا کوم شین دی هغه منشن هغه استونی دی خو موږ سره ډیسټینیشن ایډریس نشته او ډیسټینیشن ایډریس موږ سره دلته دی دا ډیسټینیشن ایډریس دی صحیح دی دا زه پلاټ کوم فار ایگزامپل دا مثال کې دا ډیسټینیشن ایډریس دی او دا موږ سره آرډر نمبر دی صحیح دی خو اوس زه غواړم چې دلته کوم دا آرډر نمبر دی دا دی آرډر نمبر اگینسٹ destination address راشي فار ایگزامپل دا زما دلته ورکو دی پکار دی اگینسٹ دا فرست نمبر رو لکم دی destination address راشي صحیح دی دې لپاره ټول نه فارمولا کومه دی غاده انډیکس میچ یا وی لوکاپ باندې کیږي خو موږ نن کوو کوشش وکړو چې انډیکس میچ باندې مو کار وکړو صحیح دی. देखिए फॉर एग्जांपल ما دي کې یو آرډر نمبر لګ بدل کو کنه دي کې ما سمبل څه واچو 42 مو دا سي شوز به اټ مین دی ولا ویلیوز بدلته نه راځي. ها فارمولې باندې ځان پوي کې ایکوال ټو انډیکس بولی کې میچ په دې کې موږ د نه استعمالو. ها دلته پهله کوم کالمز دی کنه هغه په تور کې کوم شی ته ریټرن کول غواړي صحیح شو. فرست اف اول په تاسو ور کې کوم شی ته ریټرن کول غواړي هغه په تور کې دا صحیح شو دا ایڈریس ریٹرن کول غواړي نه ته به ایڈریس ورکې او فور لاک پکې فریز وکې دی باندې الریډي مخبري شوې دي کاما اوس بدلته ورکې میچ دا به یو بل فنکشنز دی میچ کې به ته ول وی لوک اپ ویلیو ورکې کوم شی سرچ کول غواړي دا به ورکې ته او دویم شی به څه ورکې او چرته سرچ کول غواړي دا به ورکې سرچ کول مونږ چرته غواړو دی ځکه غواړو دا مونږ سره دی نه دا سرچ کول فور پکې دا صحیح شو کاما یو وی ایگزیکٹ میچ یو وی اپروکسیمیٹ میچ نو موږ ته ایگزیکٹ میچ پکار دی موږ څو ورکو 0 ورکو اوکې شو تاسو سره دا ایډریسز راغلو یونایټډ کینګډم جرمني صحیح شو او دا چې کوم دي دا موږ سره اصل کې شتانه الته کې شتانه په دې کې ما دا موډیفیکیشن کړو فار ایگزامپل دی جن زه ایډریس ریوچته آیل والا دا ما ریوچت کو دلته ما واچولو نو دا به دی والا اتوماتیکلی دا ویلیو بوس تاسو سره راشي سلوواکیا والا د ایډریس صحیح شو. یو دا شی موږ نن کې خینه یو بل شی تاسو ته خیم غاده فلیش فیل آی تھنک دلته څه دی ولا وین او مې به نشته لکه ها فلیش فیل څه دی فار ایگزامپل دی کې ځلی کم ډیاګو دا تاسو ته خپل هغه کیږي څه دی کته تاسو سجیسټ کړي دی ډیاګو زلاندې رزم دلته مولیکلو صوفیا باندې سره راغلو لاندې تاسو سره شو دا یو قسم ته هند سی دیر کو سره ته واټ از دا ټوټل ز فیل کم ته کې انټر سو انټر دی کې تاسو په فرست ټایم ټوټلی څه شي فیل اوټ شي دې لشي فلیش فیل صحیح شو. فار ایگزامپل دلته زور کوم کاربیلو ریبیرو دا ریبیرو باندې څنګه یو کې انټر کلیک کې اتوماتیکلی تاسو سره سیکنډ نیم راشي نه دا موږ سره فلیش فیل باندې دا ما ډسکشن وکړو ان شاء الله نیکسٹ لیکچر به موږ په ډیټا ویلیډیشن باندې دا لک شارټ لیکچر او ریزم شارټ وا لکه ما ته ګتم ټیک نو دا د شارټ لیکچر او دا لیکچر په دې باندې موږ ختم شو او چاته څه قسم ته ایشو وي نو هغه تاسو ویل شي نن لیکچر کې مو انډیکس میچ باندې خبرې وشوي او فلیش فیل باندې مونږ خبرې وشوي صحیح شو. فلیش فیل ول آپشنز دا غم دي صحیح دي دا دغه تاسو کوي چې جنا کوي چې فار ایگزامپل دلته ولیکم ډیاګو مو ولیکلو دلته اوس ورم څه فلیش فیل کار کوي کنه کوي
فلش فیل کار وکړو دا آپشنز یې دی فلش فیل والا ده صحیح شو اوکې دی ان شاء الله نور ډیټیل کې بیا دې باندې ډسکشنز کوو او الله پامان